فیصله کړی دا زمنګ مشرانو فیصله کړی دا صوبای قیادت فیصله کړی دا چې درې ورځې چې کومه ده د ګیلمن وزیر د پاره په زمنګ سوګي اس قسمه جشن بنه مناو د شکرانه نوابل ادا کوي بیا په دې الیکشن کې چې کوم دی وبد پیخه شوی و څلور د وطن ډېر ستر شخصیت دا په بيدردی سره شهیدان کې شوی د پاغي باندې هم په ورځو کې خپل الیکشن په تعالی والی و چې دا وطن دا د پښتو وطن دی د وطن کې چې کوم د منګ جوان کو غواړو دا چې په دې قام کې دا سیاست نه چور شي من غواړو دا چې دې قام چې کوم دی سیاسي شعور والی قامي سیاسي شعور واخلي په خپل خوره مین شي د خپل قامي وسایلو نه خبر شي د خپل قامي مسایلو نه خبر شي او چې کله دا قام بیدار شي د خپل قامي اجتماعي وسایلو نه خبر شي او د خپل قامي اجتماعي مسایلو نه خبر شي ان شاء الله تعالی هغه ورځ لري نه دا چې دې وطن بدبختی به خدای ختمي من به سیاست سنجیدګۍ تراولو من به کوشش کوو چې دلته جمهوریت مضبوط شي دلته سیاست مضبوط شي دلته جمهوری قوتونه مضبوط شي او چې کوم غیر جمهوری قوتونه دي په سیاست کې مداخلت کوي نن مو ته دا پیغام ورکو چې په سیاست کې مداخلت مکوئ زمنګ د سر تحفظ وکي ریقان تحفظ وکي او آئین چې تاسو لا کوم اختیار درکړی د هغې پورې اوسئ وما علینا الا البلاغ.